زما یو ارمان دی چې دا پروګرام موږ هغوی سره ریکارډ کړی وی، خو شیخ صاحب ابتدا به دا وکړو چې د شیخ صاحب پیدایش په کوم ځای کې وشو، کوم ځای کې دا وړوکوالی تېر کړی دی، هغه متعلق ملګرو ته وضاحت وشي. اولا خدا لري چې هغوی د سید کوم خاندان چې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم قریشي خاندان د هغوی سره تعلق لري، او د هغوی کومه سلسله او د هغوی نیکونه کوم مشران چې راغلي دي، نو د پشین په لار باندې تقریبا په 1000 هجري کې د پشین نه بیا مردان ته هغوی منتقل شوي دي. شیخ صاحب محترم ابتدایي علم مثال جنازره ورته وي یا قرآن د کوم ځای کې حاصل کم دغه مردان کې کنه بهر چېرته تللی وو؟ هغوی به دا ویلې چې د ماشوموالي نه د هغه عادات دا و چې د عامو ماشومانو د محلې د ماشومانو سره به هغه لوبې نه کولې، بس هغه به ځان له مستقل لوبې کولې. کله به یې راواغسته د ماچس دا ډبې به یې راواغسته، د تیلي به یې صف کې ودروله، مخکې به یو امام کو، هغه وخت نه د هغه شوق و. شیخ صاحب داسې خاص واقعات لکه عموما د علم په اصول کې سړي ته تکالیف راځي، تاسو د اورېدلي یا کور کې چې دا تکلیفونه د شیخ صاحب به تېرول. شیخ صاحب بیا ویلې چې داسې به و چې موږ ته به هلته کې روټۍ نه میلاوېدله، د خپل ماما په کور کې هم نه میلاوېدله. نو ویلې مور به راله دا کورکمان چې دی دا به راله په یو هغه کې واچولو کپړه کې، نو ویلې موږ به هلته لاړو، موږ به صرف دا کولی چې اوبه به هم ګرمې کړو، د دې دا هم په هغې کې ووړو، دې به صرف رنګ وکړو، نو موږ به روټۍ چې کوم دی د هغې سره خوړله. شیخ محترم ستاسو والد صاحب مو په کور کې د هغوی ژوند څنګه و، تاسو سره معاملات څنګه و، څنګه پلار هم هغه مو تاسو؟ شیخ ابو سعید رحمه الله ما شرط نه دی کتلی چې هغه ورته مخامخ خبرې کړي، خو په کور کې انتهایی خوش اخلاق او نرم مزاج. او ناظم صاحب موږ ته تاسو د شیخ صاحب داسې صفات چې تاسو وایي چې ما په دې شیخ کې لیدل نور چا کې مې نه لیدل، هغه لږ ملګرو ته بیان کړی شي. زمونږ د بونیر علاقه روسم سره جوخته ده، په هغې نسبت باندې زمونږ د لیبونیر چې څومره علما دي د هغې وخت په 95% علما چې دي هغه د شیخ رحم الله شاګردان دي، چې شیخ رحم الله داسې محتمم و چې چېرته هغه خپل مدرس ته یا ناظم ته یا طالب ته په داسې الفاظو خبره نه ده کړې چې هغه یو داسې سخت الفاظ دي چې هغه په هغې باندې خفګان کړي. Don't forget to like, share and subscribe. Rana Studio Podcast. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. محترم ورونو، یو سلسله مونږ شروع کړې وه د علماو سیرت او د هغوی ژوند. د سلفو علماو نه نقل دی چې دا علم دی، دا دین دی. دین چې دین ته چا نه زده کوې نو باید د هغه متعلق تا سره علم وي چې لکه دا څوک دی، دا کوم عالم و چې د هغه تفسیر، د هغه سیرت، د هغه قرآن د درسونه، مثال د حدیثو درسونه زه اورم. زمونږ یو پروګرام مخکې موږ ریکارډ کړی د شیخ عبدالعزیز نورستاني صاحب متعلق. نن یو عظیم شخصیت شیخ عبدالسلام رستمي صاحب د هغه د ژوند متعلق به موږ پروګرام ریکارډ کوو. زما یو ارمان دی چې دا پروګرام موږ هغوی سره ریکارډ کړی وی، خو د هغوی په ځای باندې د هغوی فرزند شیخ صاحب عبدالبصیر ناظر شیخ صاحب تاسو ته ورکړی وی. جزاک الله خیر، بارک الله فیک. ډیره مننه شیخ عزت الله صاحب چې تاسو په دې موقع باندې موږ ته راغلی او دلته کې حاضري وکړله، او دا کومه موضوع چې تاسو اختیار کړې ده یقینا چې دا به انشاءالله د امت دپاره د خیر ذریعه وګرځي، نو په دې باندې موږ ستاسو او ستاسو د ټیم شکریه ادا کوو. شیخ صاحب ابتدا به دا وکړو چې د شیخ صاحب پیدایش په کوم ځای کې وشو، کوم ځای کې دا وړوکوالی تېر کړی دی، هغه متعلق ملګرو ته وضاحت وشي. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. محترم سرنګ چې تاسو سوال وکړو د شیخ صاحب د پیدایش متعلق، نو شیخ القرآن علامه سید عبدالسلام الرستمي رحمه الله تعالی اولا خدا لري چې هغوی د سید کوم خاندان چې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم قریشي خاندان د هغوی سره تعلق لري، او د هغوی کومه سلسله او د هغوی نیکونه کوم مشران چې راغلي دي، نو د پشین په لار باندې تقریبا په 1000 هجري کې د پشین نه بیا مردان ته هغوی منتقل شوي دي، او په رستم کې په محله کندر کې هغوی آباد شوي چې دا د هغوی د خاندان یو مستقل محله ده. بیا په دې خاندان کې شیخ القرآن رحمه الله پیدا شوی دی چې هغه د عیسوي کال موافق تقریبا 1936 کې، چې دا د هغوی د مشر خور د وینا موافق چې دا د رمضان میاشت وه، 23 رمضان او د پیر ورځ وه، او هغه ورځ باندې الله رب العزت د هغوی پیدایش کړی دی. شیخ صاحب محترم ابتدایي علم مثال جنازره ورته وي یا قرآن د کوم ځای کې حاصل کم دغه مردان کې کنه بهر چېرته تللی وو؟ شیخ القرآن رحمه الله چې کوم د ابتدا نه ورکوټوالي نه د هغوی عادات دا و چې هغه خور به دا ویل، خورې مو وفات شوې ده، الله دې ورته بخښنه وکړي،
هغې به دا ویلې چې د ماشوموالي نه د هغه عادات دا و چې د عامو ماشومانو د محلې د ماشومانو سره به هغه لوبې نه کولې، بس هغه به ځان له مستقل لوبې کولې. کله به یې راواغسته د ماچس دا ډبې به یې راواغسته، د تیلي به یې صف کې ودروله، مخکې به یو امام کو. هغه وخت نه د هغه شوق و، ذهین هم و. نو پلار ته چا وویلې، پلار یې د مسجد امام هم و، مولانا عبدالرؤف صاحب. نو هغه ته چا وویلې چې دا هلک ذهین دی، د اوس نه چېرته یو ښه سکول کې واچوه چې دی مخکې د عصري علوم حاصل کړي. هغه وویل نه، د ده ذهن او د ده ماشوموالي هغه داسې دی چې د دیني علومو طرف ته مایل دی. نو د ابتدا نه هغوی هلته په کلي کې یو مدرسه وه، اسلامي سکول په نوم باندې حاجي تورنګزی صاحب دا سکول جوړ کړی و. په هغې کې هغوی ابتدایي تعلیم شروع کو، په 4مه پورې هغوی په هغې کې تعلیم کړی. نو هغه عصري او دیني مخلوط تعلیم. نو په هغې کې هغوی ناظره هم کړې ده، په هغې کې هغوی ابتدایي ترجمه هم کړې ده. د هغې نه بعد بیا د مزید تعلیم دپاره نورو مدارسو ته تللي دي. شیخ صاحب دا مستقل دینی علوم حاصلول، لکه دا کوم چې نصاب د مدرسو د اوله درجه دویمه دې طرف ته د تشویق او شوق چا حکومت لاس ویلې، لکه زموږ په خلکو کې عمومي رواج دی چې یو کس په کور کې چې مثال هغه ډسیبل یا داسې کمزورې شانتي هغوی دا مدرسې ته کو. تاسو شیخ صاحب سره خپله شوق نو دا کومې مدرسې ته چا ورته ویلي چې فلاني ځای ته لاړ شه هلته به علم حاصل کړي، څنګه ترتیب وکړو؟ چونکې هغه وخت داسې و، په هغه دور کې دا د مدارسو نظام مکمل نه و. ځای په ځای باندې به چېرته یو عالم او هغه به مشهور و، نو د هغه دپاره به طلاب راتلل او هلته کې به سبق ویلو. نو اولا خو شیخ صاحب چې کله په دې سکول کې اسلامي سکول کې داخل شوی نو د شیخ صاحب دی په دې مسجد کې یو مولوي صاحب و د ګبرال د علاقې، مولانا محب الله صاحب. نو هغه دلته کې اوسېدو، د طالب علم په هغه پسې راغلی و. دلته کې به د رستم علاقې کې څه علما و د هغوی خواله. نو والد صاحب دا د هغه په نګرانۍ کې واچولو چې دی ته کله مدرسې ته ځي نو دیم د ځان سره بوځه، ورسره ته هم ورته دته تعلیم کوه. نو په هغه بنیاد باندې د هغې سره هغه شوق پیدا شو او ابتدایي تقریبا چې د 5 کالو ته رسېدلو نو شیخ صاحب رحمه الله په ناظره باندې هم قرآن ختم کړی او ورسره د ترجمې ډېر حده پورې د قرآن کریم ترجمه هم حاصله کړې وه د هغوی سره. شیخ صاحب دا علوم چې فنون چې ورته ویل کېږي دی د کوم ځای نه حاصل کړه؟ چا سره کوم څوک استادانو دې باره کې ملګرو ته معلومات وشي؟ دا علوم هغوی داسې دي چې په بعضې خلک وایي چې د علم دپاره ما ډېر زیاتې سفرې کړي دي، بار علما و هغوی زه تللی یم. لیکن د شیخ متعلق چې څومره مشرانو موږ ته ویلي دي یا خپله شیخ صاحب موږ ته اکثر درسونه کې هم ویلي دي یا په عامو مجالسو کې ویلي دي، نو د شیخ استادان ټول چې دا په دې کلي کې وو، د کلي نه بهر نه دي. همدغه وجه وه چې د شیخ خپل رشته دارانو کې خاص کر یو ماما یې و، یو یې د ترور خاوند و، دا د هغوی په اساتذو کې پاتې شوي دي او دا ټول به د رستم کې وو. خو د هغې باوجود د شیخ صاحب د مسجد سره تعلق و، د خپل استاد او د خپل کتاب سره تعلق و. نو دا پلار یو ځل یو واقعه ذکر کوله چې څه میلمانه راغلل، څه میلمانه راغلي و، نو ویل دی په هغه ورځ باندې په کور کې و، نو هغوی دپاره چې اوبه دا بار کولې، نو هغوی ورته وویل چې دا هلک خو موږ چېرته ستا په کور کې نه لیدي، دا څوک طالب دی؟ نو هغه ورته وویل چې نه دا خو زما بچی دی. نو اگر چې د کور او د مسجد په مابین کې زیات نه زیات 300 متره فاصله ده، لیکن هغه چا په دې علاقه کې نه پیژندولي، د هغه خپل شغف او خپل شوق هغه د سبقونو سره د دې وجه نه هغه مسجد کې ټول وخت تېر کړی دی او استادان یې ټول په رستم علاقه کې د دې نه بار داسې خاص نه دی وتلی. شیخ صاحب داسې خاص واقعات لکه عموما د علم په اصول کې سړي ته تکالیف راځي، تاسو د اورېدلي یا کور کې هم چې دا تکلیفونه د شیخ صاحب به تېرول، تاسو داسې ملګرو سره که شیر کړي شي هغه تکالیف مختلف تکالیف هغوی ته خاص کر د سفر متعلق او دارنګې د اقتصاد متعلق چې کوم تکالیف دا خو وخت سره و خامخا. او شیخ په خپله موږ ته یو ځل دا وویلې چې نور استادان خو لا پرېږده، کله انسان د خپلو خپلوانو کري بیا دا تکلیف ورته نه وي. خو هغه وایي چې کله زه والد صاحب خپل ماما له ولېږلم او ما د هغه نه علم حاصلو، ځکه چې زما د ماما زما پلار ته دا سوال جواب کړي چې دا ماله د دنیا یو ځای بل ځای نه طلاب راځي ته دې ماله نه رالېږي. ویل هغه چې ما کله ولېږلو نو شیخ صاحب بیا ویلې چې داسې به وو چې موږ ته به هلته کې روټۍ نه میلاوېدله، د خپل ماما په کور کې هم نه میلاوېدله. نو ویلې مور به راله دا کورکمان چې دی دا به راله په یو هغه کې واچولو کپړه کې، نو ویلې موږ به هلته لاړو، موږ به صرف دا کولی چې اوبه به م ګرمې کړو، د دې دا به م په هغې کې ووړو، دی به صرف رنګ وکړو.
نو موږ به روټۍ چې کوم دي د هغې سره خوړله. دغه مختلف قسم له تکالیف لکه دا په هغې کې یو تکلیف و دا هغوی دغه شانتې برداشت کړی دی. نو په دغې بنیاد باندې الله رب العزت دغه مقام ته رسول دي. دغه ملګري که چې هغو ته نن سبا تیاره روټۍ میلاویږي په مدرسو کې یا د تکلیف نه بغیر میلاویږي، هغو ته به دی کې سبق دی. زمونږ سلف علماو داسې تکالیف د دین د حصول لپاره یا علم د حصول لپاره تیر کړي دي. شیخ صاحب کله چې مثال هغوی دې درجې ته ورسېدل چې خپله اوس درس و تدریس وکړي، نو دا ابتدا د کوم ځای نه وکړه یا امامتي چې ورته وایي دی د کوم ځای نه شروع کړله؟ شیخ صاحب هغوی تقریبا 8 کاله د خپل ترتیب سره د خپل سبقونه ویلي دي. یو خو په دې ترتیب سره ویلي دي چې خپله شیخ القرآن رحمه الله هم دا ویل چې ما د ثانیې پورې یعنې د هدایت النحوې پورې چې کوم سبقونه دا ما د استادانو نه سماعن ویلي دي چې هغوی درس ویلی دی ما ترې نه اورېدلی. د دې نه بعد تر اخره پورې چې څومره د تکمیلې پورې څومره درسونه دي نو دا ما قرائتن استاذ ته ویلي. د هغه د ذهن په بنیاد باندې چې دومره ذهین نو ویل دا ما تر اخره پورې ویلي چې کله زه 6مې درجې ته ورسېدلم هغې نه وروسته ما باقاعده طلابو ته تدریس شروع کړی دی په خپل مسجد کې چې کوم طلاب به راتله نورو علماو له زموږ مسجد کې به دیرو نو ویلې ورسره به ما هغوی ته تدریس هم کوو. تدریس د طالبې د وخت نه شروع کړی دی، خو بیا چې کله آخري دوره کړې دی دوی دورې حدیث چې ورته ویلي کېږي نو د هغې دپاره شیخ القرآن رحمه الله اول انتخاب کړو د جامعه اشرفیې لاهور. هلته کې تللی خو چې هلته کې لاړو هلته کې چې کوم شیخ الحدیث و د هغه باره کې هغوی ته اطلاع راغله چې خو حج له ځي او په هغه وخت کې د حج سفر یې سمندري سفر یې وي یا پیدل سفر یې وي نو هغه ته پته ولګېده چې دا خو 3 میاشتې بعد راځي. بیا واپس راغی نو په هغه وخت کې اکوړه خټک دا یو پټ مرکز و په دې علاقه باندې نو اکوړه خټک کې هغوی ایثار شو. په دې بنیاد باندې چې دلته کې به د مولانا عبدالحق صاحب نه دوره وکړم نو هغه وایي چې ما خپله بستر راوړه او هلته کې مې ښودلې وه. خبر نه وم زه داسې په مازدیګر کې بار وتلم درسونه لا نه دي شروع شوي خو ما ته داخله میلاو شوله. ګورم چې واپس رالم زما بستره نشته په کمره کې. ګورم ملګري مې راغله ما ورته ویل چې سم کړه زما بستره ویل چې هغه به د اکوړه خټک کې یو بله جامعه وه په هغه وخت کې جامعه اسلامیه په نوم باندې په هغې کې مولانا عبدالرحمن بهبودي صاحب چې دی راغلي د دیوبند نه په هغه وخت کې نو هغوی موجود و په هغه وخت کې د هغه سند چې و هغه ډېر عالي و نو شیخ القرآن رحمه الله په دغه بنیاد باندې هلته کې لاړله دې ځای کې دوره پرېښوده او د هغې نه دورې حدیث وکړو. د هغې نه بعد بیا کلي ته راغلی دی او درس و تدریس شروع کړی دی. ابتدایي وختونو کې هغه وخت کې اختلافات و هغه خلکو ورسره اختلاف شروع کړی دی. د هغه اختلاف په بنیاد باندې بیا هغوی بار ګوجرانوالې ته سفر کړی دی. ګوجرانواله کې هغوی تدریس کو یو کال بیا کلي ته راغلی خلکو راغوښتلي وو دغه مدرسې والا په کومه مدرسه کې چې شیخ صاحب زیات تر درسونه ویلي وو چونکې د بدعاتو په بنیاد باندې یا د عقیدې په بنیاد باندې د هغوی ورسره اختلاف و د طالب علمۍ د وخت نه نو دغه هغه تدریس هغې کې دغه سلسله جاري ونه ساتله. هغې نه وروسته بیا قلعه دیدار سنګ ته تللی دی او ځان سره یې بچي ملته کې بوتلي وو. زمونږ مشر ورور شیخ ابو سعید رحمه الله تعالی د هغوی پیدایش هم په دغه کال باندې هلته کې شوی و کله چې شیخ صاحب په قلعه دیدار سنګ کې او هلته کې هغوی تدریس کو. خو چې بیا کله ضرورت په کلي کې ډېر زیات محسوس شو ځکه چې چوټیانو کې به راغی چوټیانو کې به باقاعده د خپل مسجد کې چې تاڼه مسجد ورته ویل کېږي د والد صاحب مسجد یو نو په دې کې به هغوی د دورې تفسیر کولو په چوټیانو کې نو د هغې په وجه باندې په علاقه کې د توحید او د سنت کار هم شروع شو. بیا خلکو ورته وویل چې دا اوس ضرورت دې ته دی چې موږ د خپل علاقه کې یو مدرسه جوړه کړو. نو بیا د هغه ځای نه استعفا ورکړه او بیا راغې په رستم کې په سن 68 کې بیا خپله باقاعده مدرسه جوړه کړې ده. شیخ صاحب دا مونږ چې په نیټ کې ګورو زرهاو علما شیخ صاحب ته ناست دي ابتدا درسونو کې دا حالت و که نه کسان کم و ګڼو څه ترتیب په ابتدایي دروسو کې؟ هغوی کله چې ابتدایي د دورې تفسیر درس شروع کولو په خپل تاڼه مسجد کې نو په اول کال باندې هغه وایي چې زما سره صرف 11 طلاب وو نو بیا ویلې د هغې پروګرام موږ جوړ کړو. په آخر کې ختام موږ خپل استاد شیخ غلام الله خان راولپنډي والا په هغې موږ دې ته دعوت هم کو. هغه بیا پای کې رام نه غوي بیا ما چې هغه ته تذکره وکړه چې ما خو درس شروع کړو خو صرف دومره کسان دي راسي. هغه ما ته تسلي راکړه هغه وویل چې ما چې اول درس شروع کړو ما ته صرف 2 کسانو تا ویل زما نه ترقي کړې دی 11 کسان دي در سره. بیا ویل په دویم کال باندې چې موږ درس وکړو بیا را سره 20 کسانو. خو بیا په هغه وخت کې موږ فیصله وکړل چې په ځای د دې باندې چې موږ دا درس جاري وساتو
د علاقه کې په صوابه کې په پنجپیر کې شیخ القرآن محمد طاهر پنجپیر رحمه الله مشهور نو ویل بیا موږ ملګري را سره نورم د سبقونو ملګري مرا سره ما سره خپل طلاب هم ویل موږ دا مشوره وکړه چې دا سکل به درس له هلته لاړ شو ویل بیا موږ خپل طلاب هلته کې بوتلو ویل راته شیخ هم ویلی چې په ځای د دې باندې چې ته زما شاګردي کې نو ته به وړې دورې له راغلې وه د مشکلاتو دوره چې هغه د اختر نه بعد شروع کېږي ولته کې به د خپله دوره سرته رسولې وه خو ویل بیا زه هلته کې موږ هغه درس وکړلو او د هغې نه وروستو بیا دا د هغه سلسله چې وه نو دا شروع شوله او وخت په وخت باندې دا بیا تر اخره پورې دا بیا په زرګونو تعداد ته رسېدلې وه په دې کې هغه ملګرو دپاره مې یو عبرت دی چې کله تا ورته وایي چې رال به شي یو مسجد ته هلته به امامتي وکړي نو هغوی وایي چې هلته خو په شمار باندې 15 مقتدیان دي نو په دې ابتدا کې چې ته یو 2000 کسه په مسجد کې غواړي یا درس کې ته غواړي چې تا ته 2000 کسه ناست دي دا کېدلی نه شي داسې تکالیف به تېرې داسې مشکلات به تېرې نو بیا به هغه ثمرت ویني شیخ صاحب شیخ محترم ستاسو والد صاحب مو په کور کې د هغوی ژوند څنګه و تاسو سره معاملات څنګه و څنګه پلار هم هغه مو تاسو د پلار په حیثیت سره څرنګه چې شیخ القرآن رحمه الله الله رب العزت یو روب ورکړو د علم په بنیاد باندې ورته یو روب ورکړو دغه روب څرنګه چې بارو د حیا د وجې نه چا سره مخامخ خبرې نه شوې کولی همدغه د خلکو ذهن به دا و چې دی به په کور کې هم داسې څوک به له مخې نه راځي صحیح ده چې بچي خاص کر شیخ ابو سعید رحمه الله ما شرطه نه دی کتلی چې هغه ورته مخامخ خبرې کړي خو په کور کې انتهایی خوش اخلاق او نرم مزاج او پخپله به کوشش دا کولو چې دا بچي او دارنګې دا د کور متعلقین څومره هم چې دي چې د دوی سره داسې ازادي خبرې وکړي او دوی داسې زمانه سره روب محسوس نه کړي نو کور کې ډېر د نرمۍ ژوند تېر کړی دی او ډېر په اخلاقو سره چې د هغوی کم ژوند او کم تعلیمات د کور د ماشومانو دپاره د کور د اهل عیال دپاره وو نو هغوی د هغې نه ډېره فایده اخیستلې ده شیخ صاحب لکه تاسو ویل چې هغوی پنجپیریت یا د پنجپیر علماو سره سبقونه علم یې د هغو نه اخذ کړی نو سلفي عقیده یې قرآن او حدیث طرف ته علی منهج السلف په دې باندې هغوی څنګه چا دې طرف ته د هغوی مخه کړله یا خپله دې طرف ته سوچ راغی څه وایي څه تاسو ته څه اورېدل دې باره کې شیخ القرآن رحمه الله چې کله د دیوبندیت نه د سلفیت ته راغلی دی نو دا د ناظرینو ته دا معلومه چې هغه د خپل تحقیق په بنیاد باندې راغلی دی ځکه چې کله ما تاسو ته مخکې تذکره وکړه کله هغه قله دیدار سنګ ته لاړی چونکې هغه وخت ما تاسو ته ویل د اقتصادي مشاکل ډېرو یو عالم دا نشو کولی چې ځان له کتابونه والي کله دیدار سنګ کې چې و نو هغه وایي چې ما به 27 کتابونه د ورځې درس کول بیا به مې د هغې نه بعد په هغه وخت کې د هغوی چې کومه مکتبه وه نو په هغې کې د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله او د شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله کتابونه په اول ځل باندې ما دا موقع میلاو شول چې هغه ما د هغې کتابونه څومره چې دا ما ټول هلته کې مطالعه کړل د هغه وخت نه د شیخ صاحب اثار د دې د قرآن او د سنت سره او د هغې سره تعلق و په دغه وجه باندې شیخ جمیل الرحمن شهید رحمه الله تعالی هغه به وخت په وخت باندې شیخ صاحب له راتللو نو هغه یو ځل پیشنګویي کړې وه او دا هغه بار بار کړې ده بار ډېرو مجالسو کې هغه دا کړې ده چې هغه وایي چې زه یو ورځ راللم او د شیخ صاحب د بخاري درس کولو ویل ما دې ملګرو ته وویل چې تاسو لاندې کښېنئ او زه به بر وخېږم زه به د شیخ صاحب لږ درس وورم نو د هغه مسجد نقشه داسې وه چې د دروازه باندې به کله راوختې نو یو پیلر و د هغې پناه به و دا شیخ صاحب نو دی وایي شیخ جمیل الرحمن صاحب ویل چې زه د هغې پناه کېناستلم هغې پناه چې کېناستلم ویل چې د شیخ صاحب درس مې واورېد د بخاري نو ویل بیا غلې غونې راکوشم خو شیخ صاحب په ځان پوه نه کړو چې زه راغلی بیا مې ویل په لاره باندې د ملګرو ته وویل چې دا شیخ چې دی دا په دیوبندیت کې نه پاتې کېږي د هغې وجه دا ده د چې کوم ترتیب دی د درس دا د چې کوم منهج د درس دی دا د دیوبندیت نه دی دا د تحقیق په بنیاد باندې دی نو هغه دا پیشنګویي کړې وه چې دی دغه کې نه پاتې کېږي نو هغه د شیخ صاحب په خپل درسونه کې دا ویلي دي چې ما ته په هغه وخت کې هم دا صحیف اهل حدیث دا د رستم نه ډېر مخکې دور نه دا چې کوم دی نو ما ته وراتلله په هغه وخت کې دا مسایل هغوی کتلي دي او خپل تحقیق هم کړی خپل تحقیق په بنیاد باندې هغوی مسلک اهل حدیث اختیار کړی محترم ورونه
څنګه تاسو پوهیږئ د شیخ صاحب ژوند صرف دا نه و چې کور نه مدرسې سره هم تعلق ډېر زیات و. د هغه متعلق ناظم صاحب هم موږ سره دی. ناظم صاحب موږ ته تاسو د شیخ صاحب داسې صفات چې تاسو وایئ چې ما په دې شیخ کې لیدلي نور چا کې مې نه لیدلي هغه لږ ملګرو ته بیان کړی شي. جزاک الله شیخ صاحب محترم. اول خو موږ ستاسو شکریه ادا کوو چې تاسو زمونږ ملاقات ته راغلی او د شیخ صاحب مبارک انټرویو ته تاسو حاضر شوئ او موږ له خپل قیمتي وخت نه وقف کړو. ستاسو ډېر شکریه ادا کوو. شیخ صاحب معززو لکه دا معلومه خبره ده چې یو انسان د انسانیت په بنیاد باندې چې انسان و او د هغې سره سره د یو مدرسې د یو جامعې یا د ډېرو جامعاتو یو محتمم و. زمونږ سره په هغې نسبت باندې زما خپل ذاتي طور باندې د شیخ رحمه الله سره تعلق د 1985 یا 86 نه چې شیخ رحمه الله ابتدا کې زمونږ علاقې ته د شانګلې یو عالم و زمونږ استاد و نو شیخ رحمه الله هغه راغوښتلی و زمونږ علاقې ته. زه وړوکی وم تقریبا د 11 یا 12 کالو په عمر کې وم. نو د هغه وخت نه د شیخ رحمه الله سره زمونږ تعلق و بلکې زمونږ د بونیر علاقه روسم سره جوخته ده نو په هغې نسبت باندې زمونږ د لیبونیر چې څومره علما دي د هغې وخت نو 95% علما چې دي هغه د شیخ رحمه الله شاګردان دي. د دې په وجه باندې چې کله شیخ رحمه الله د اشاعت والا سره اختلاف راغی خفقان راغی نه ابتدا کې د جماعت د اشاعت توحید و سنت چې څومره ارکان او څومره سره د امیر او د ناظم نه هغوی د شیخ رحمه الله سره ودرېده په ابتدا کې. نو په دغه بنیاد باندې د شیخ رحمه الله سره زموږ د هغه وخت نه تعلق را روان دی. بیا تقریبا د 87-88 نه بعد زه د 89 کې یو کم اتیا کې زه شیخ رحمه الله له تفسیر ته راغلی. بیا 89 کې شیخ رحمه الله په دور تفسیر کې ما حاضري کړه خو زه وړوکی وم نو په 2مه درجه کې په 3مه درجه کې نو زه دومره نه پوهېدم خو بیا هم د شیخ صاحب هغه اواز او د شیخ صاحب انداز هغه دومره ښکلی و چې سړی به یې ځان ته راښکو. نو په هغې نسبت موږ کراچۍ کې سبق ویچو چې هلته به هم یو عالم و د اشاعت امیر و هغې دور تفسیر کو خو هغه نه موږ راتلو دور تفسیر له شیخ صاحب له. نو د هغه وخت نه شیخ صاحب زموږ استاد و او د ډیپټۍ په طور باندې زه د 1993 نه په رستم کې طالب علم وم او د شیخ رحمه الله د مدرسې د مکتبې نظامت هم ما سره و د 93 نه. نو 93 94 کې 95 کې موږ وړه دوره وکړه د شیخ صاحب سره په رستم کې او بیا د هغې نه بعد زه دورې حدیث له کراچۍ ته لاړم او د هغې نه بعد بیا په 1996 کې زه دلته د نظامت په دغه باندې دلته مقرر شوم. نو څنګه تاسو سوال وکړو د یو محتمم په حیثیت باندې چې ما په سترګو چې څومره محتممان کتلي دي نو ما د شیخ رحمه الله په شان محتمم نه کتلی. زه به تاسو د هغې یو څو اذکار وکړم چې شیخ رحمه الله داسې محتمم و چې چېرته هغه خپل مدرس ته یا ناظم ته یا طالب ته په داسې الفاظو خبره نه ده کړې چې هغه یو داسې سخت الفاظ دي چې هغه په هغې باندې خفګان کړي بلکې د هغه انتهایي د شیخ رحمه الله غصه به دا وه چې یو سړی به ډېر زیات غلط کار کړی و هغه به ته ډېر زیات غصه و نو شیخ رحمه الله به د خولې نه دغه الفاظ ووایي چې پاګله دا د هغه انتهایي کنځل و. لکه د دې نه سوا ما د شیخ رحمه الله د خولې نه چېرته سپکه خبره نه ده اورېدلې. بیا د هغه د استادانو یا د مدرسې د انتظامیې سره د هغه اخلاق دومره و چې شیخ رحمه الله چېرته هم په خوله داسې څوک نه دی راغوښتلی چې تا ولې دا کار داسې کړی دی بلکې د شیخ رحمه الله قانون به دا و چې په پرچه کاغذ کې به تا ته ولیکل ښه احتراما او به لیکل چې دا کار دی دا داسې کول غواړي. موږ سره اوس هم د هغه ریکارډ کې د هغه خطونه چې هغې موږ ته لیکلي چې دا کار داسې کوه داسې مه کوه دا داسې ښه دی داسې ښه نه دی. نو شیخ دومره د دغه نه کار اخیستو انتهایي د احترام نه چې هغه د خپل کشر او د استاد یا د کشر د ناظم هغه سره هم داسې سختو الفاظو باندې چېرته خبره نه ده کړې بلکې د علم سره د هغه شیخ رحمه الله خو زه به تاسو ته ووایم چې دومره شوق و دومره شوق د علم سره او بیا خاص کر د دور تفسیر سره چې کله د شیخ رحمه الله د دور تفسیر مو وخت پر راغی نو سړی چې نوې واده وکړي که نه او ځان سنبال کړي نو شیخ رحمه الله به د دور تفسیر دپاره ځان داسې سنبال کو داسې ښایسته به یې کو ځان او د طلبو باندې انتهایي د خرچې او د انفاق دپاره به هغه وکوله چې د دې طالبانو به زه ډېره خرچه کوم دا تفسیر د قرآن طالبان دي نو هغې باندې به یې ډېره خواري کوله. شوق یې دومره و چې ان داسې وخت نه دی راغلی چې موږ نه دي کتلي چې شیخ صاحب په خپل وخت کې د تفسیر یا د قرآن د درس په ټایم کې یا د بخاري درس په ټایم کې یا د ترمذي شیخ 2 منټه یا 3 منټه لیټ راغلی
بلکې شیخ صاحب به 3 منټه 4 منټه مخکې راغی او په درسګاه کې به کېناستو، طلبا به په انتظار ناست وو چې کله به ګړۍ ته به یې کتله چې ګړۍ به برابر شوه او نو ده بسم الله ویل او درس به یې شروع کړو. دا د هغه انتهایي د علم سره د شوق یو داسې ذایقه وه. بیا تر دې چې شیخ رحم الله چې کله بیمار شو نو د بیمارۍ په حالت کې د هغه شوق دې حد ته را رسولی و چې شیخ صاحب به په کور کې نه شو ټینګېدی. نو ډریور ته به ویل چې ما خپل ټایم له بوځنه فکس د هغه خپل پیریډ په ټایم باندې به دلته مدرسې ته ځان نه رسو. نو چې راغی نو بیا به دلته کور ته ننوتو، بیا به واپس راووتو، نو بیا به ورشه ناظم ته آواز کړه. زه به راووتم نو ما ته به وي چې زه نن لږ دا طبیعت مې خراب دی درس نشم کولی. نو شیخ صاحب واپس لاړ روزمره، ځکه چې 2008 نه تقریبا شیخ صاحب بیمار و او په 2010 پورې شیخ صاحب درس کو. په 2010 نه پس شیخ صاحب درس پرېښوده او د هغې نه بعد شیخ صاحب ورځ نه ده قضا کړې تر دې چې شیخ صاحب دې حد ته ورسېدو چې بالکل د خبرو په هغه کې اندازه کې فرق راغی، په ناسته پاسته کې فرق راغی، په لاسو کې به یې کېنو، په لاسو کې به پاسو، په ګرځېدی نه شو. دې حد ته یو ځل دې نه ګاډي کې کېناستو، اسکیم چوک ته چې ورسېدو نو جاړه شو. نو ما ورته چې ولې ویل ډېر زیات خفه یم، درس نه پاتې شو. او د تفسیر شروع شیخ ابو سعید رحم الله درس کو. نو ده ما ته وایي زه ډېر خفه یم، ویل درس نه پاتې شو. نو ما ورته شیخ صاحب تا خو مزیدي کارخانه دې جوړه کړې ده، کارخانه دې روانه ده، د ثوابونو کارخانه دې روانه ده، ته ولې خفه کېږي؟ یو شبه غلی شو، بیا وایي چې او یقینا که الله قبول کړي یقینا چې دا ډېر لوی عمل دی که الله قبول کړي. ما ورته احسان الکلام دې لیکلی تفسیر او هغه خلک ګوري، دشمنان هم ګوري، دوستان هم ګوري. نو هغه خو ستا کارخانه چالو ده، دا څومره په سوونو زرګو خلک چې ناست دي درسونه اوري، دا ستا د تفسیر نه درسونه کوي، نو ستا خو کارخانه چالو ته ولې خفه کېږي؟ نو بیا خوشحاله شو. دې نه علاوه د شیخ رحم الله زندگی داسې وه چې هغه په ټایم ټیبل باندې وه. شیخ رحم الله چېرته هم داسې زندګي نه تېره کړې چې هغه د یو کار په وخت کې بل کړلی، د بل کار په وخت کې بل کړلی. نه، شیخ رحم الله مکمل د خپل زندګۍ له ټایم ټیبل ورکړی و او په خپل ټایم ټیبل کې سیکنډ 15 سیکنډ هغې کې هغه رد بدل نه کو. یو د درسونو ټایم به څوک پر هغې وخت پې اخیستو چېرې ما له ټایم راکړه، نو هغه به ورته ویل نه، جمعرات ورځې نه علاوه د جمعې ورځې نه علاوه زه ټایم نشم ورکولی، زما سره د دې طلباو حق دی، زه حق نشم ضایع کولی. په دغې نسبت باندې د شیخ رحم الله د علم سره ډېر زیات محبت او مینه وه او د دې وجې نه د هغه سره هغه وخت کې طلبه کرامو ډېر رغبت و. تر دې چې زه به تاسو ته دا ووایم چې زموږ په درس کې بلا مبالغه دا خبره کوم، زموږ په درس کې چې کوم درس د شیخ القرآن رحم الله چلېدو د دورې تفسیر، په هغه وخت کې 3800 طلبه لکه ما په خپل قلم باندې داخل کړي دننه په لنګر کې. په دې کې زه به تاسو ته ووایم چې په دې کې پټ پټ شیعګان هم راغلي دي، ځکه څو کله زموږ ته ښکاره شوی چې شیعه طالب په درس کې ناست دی خو هغه خپل هغه شیعتوب ښکاره کوو نه. دیوبندیان، بریلیان دا خو عمومي طور راغلي دي، خپله پیدا د قرآن حاصلولو د شیخ صاحب نه خپل باسونه لهجې او پنجپیریان خو چونکې شیخ پنجپیری رحم مخکې نه نو هغې وجې نه پنجپیریان خو به ډېر زیات وو. نو د شیخ صاحب د قرآن مهارت هم دومره و چې هغې نه شیعه متاثره و او بریلیت هم متاثره و، دیوبندي هم متاثره و. د دې به زه تاسو یو مختصر واقع ووایم. 1995 کې شیخ رحم الله دلته شب قدر کې وکیلو عدالت خان نومې و، مشهور وکیلو په دې کچرو کې. هغه و قادیانی منکر حدیث و. هغه داسې وکړه چې شب قدر کې څو علما باندې اعتراضونه وکړو د قرآن متعلق او په حدیث باندې اعتراضونه کول، د قرآن آیات به ورته ویله. د دغې علاقې علماو چې هېڅ قسم په دې نه دغه شو عاجزه شو، جواب یې نه شو کولی، نو هغه ولګې د ټولو اتفاقي طور باندې فتوا لګوي دا کافر دی. په هغې پسې عوام راپاڅېد، عوام دغه کړه چې دا سړی وژنو ځکه دا کافر دی، د قرآن خلاف، د حدیث مخالف دی، منکر دی. حکومت هغې کې مداخلت وکړو، هغه سړی وتښته او پټې کړه. خو اوس فتوا طلب کوي چې اوس د چا نه معلومات وکړو، تپوس وکړو چې دا سړی چا کافر دی چې دا خبره کوي او که نه څنګه چللی چې اوس خلک راوژني نه یې پرېږدي. په هغې کې چا به له مشوره ورکړي چې د قرآن عالم شیخ عبدالسلام رحمه الله دی او دی د قرآن اوچت عالم دی، دا جوابونه هغه کولی شي، بس څوک نه شي کولی. شیخ صاحب پسې یو وفد راغی او هغې کې پولیس هم راغله او هغې وویل چې دغسې مسله ده. شیخ صاحب ته وایي بس ټایم یې ورکړه. چې ټایم یې ورکړه شیخ صاحب لاړو. اوس هم هغه ریکارډینګ د حاجي ایوب صاحب سره شته دی او هغه اشتام هم شته دی چې لاړه. نو هغې شیخ صاحب
سره کېناست، هغه ته یې وویل ښه اعتراضونه کوه. هغه د عام کوم چې د اعتراضونه په حدیث باندې هغه یې شروع کړ، شیخ رحم الله ورته د قرآن نه جواب کو. چې هغې به اعتراض کړو، شیخ ورته د قرآن نه جواب کو. آخر چې پوه شو چې ده سره نه کېږي نو هغه وایي زه توبه وباسم. نو شیخ صاحب ورته وویل چې بس صحیح ده چې توبه وباسي، بس توبه خو داسې نه قبلېږي، دا خو به ته قانوني طور ځکه تا منس راپورټ دی لکه عوام دي وژني، نو بیا چې تا پیپر راوړ او په هغې باندې ته لیکل واغست او ګوتې ولګول او توبه مو وکړله، کیسټ کې هم شته دی. او بیا شیخ صاحب د هغې نه دستخط هم واغست او شیخ صاحب د ټول پې ګواهان شو او هغه د شیخ صاحب په لاس باندې اسلام راوړ، قبول یې کړ. دا وجه دا وه چې شیخ رحم الله الله دا مهارت ورکړی، دا یو ځل نه و چې شیخ صاحب د قادیانیانو سره د مخامخ کېدو د مناظرو د بحثونو کولو. دلته زموږ د باجخیل سټاپ کې دلته هم ډېر قادیانیان دي. په دې کې یو ځل یو قادیاني چیلنج ورکړی، دلته کې یو ډاکټر و قادیاني و، نو هغه چیلنج ورکړی چې زه مال عالم پکړ سره باس کوم. شیخ رحم الله نو خبر شیخ ابو سعید رحم الله ولا ورغی، چې ورغی نو هغه چې کوم اعتراضونه کول شیخ ابو سعید رحم الله چې و نو هغه د طبیعت نه ډېر تیز و. هغه چې کله خبرې شروع کړې شیخ ابو سعید ورته ویل چې دا ته څه په ګډوډو سر یې. هغه چې پوه شو دی خو سخت یې ماته لاره کوي، هغه ته زه ستا سلام کوم، زه تا سره باس نه کوم. بس هغه هوټل هغه بند کار سې بند کړه، بس نه کوم باس نه کوم تا سره. که تاسو عالم مان راولئ بل عالم به زه به سره باس وکړم. بیا ملګرو په دې مشوره وکړه، هغوی ته مې تاسو خپل راولئ، موږ به شیخ صاحب راولو. بیا به مردان کې د یو مشر عالم و د قادیانیانو، بیا یې هغه راوستو. چې هغه راوست شیخ رحم الله هم دې ځان لاړو باجخیل سټاپ کې دلته یو دغه وغځېد، خالق هلته یې کېنولو. چې کېناستو نو هغه وایي چې ریکارډینګ به ټیپ په نه ږدو که نه قادیاني وي. اول خو چې څنګه کېناستو هغه چې شیخ صاحب ته وکاته ورته ویل تا هغه رستم والا نه یې؟ شیخ صاحب ورته وویل زه هم تا هغه مردان والا یې که نه. دوی مخکې شیخ صاحب سره په رستم کې د باز شوی نو هغه پوه شو د سره خو باز نه کېږي. نو ورته یې وویل چې یاره داسې کار دی چې زه په منځ کې به ریکارډینګ ټیپ مې په نه ږدو. دا خو بدعت دی ویل. شیخ صاحب ورته ویل ته هم بدعت یې ویل، مخکې نه یې اوس پیدا شوی راشي. ویل داسې دی چې ویل ټیپ په خامخا ږده خو زما ستا سالس دی، بس هغه ویل ریکارډینګ به نه ږدو. شیخ صاحب یې ږدو به بس مسله روانه شوه. هغه خو بیا تیښتې لار کته، بس هغه خلک چې کوم کسان شکیانو بیا شیخ صاحب ولګېد، هغه کسان یې پاتې کړو، دی خو راړو تښتېد. شیخ رحم الله هلته بیا بیان وکړو، کوم کسان چې متردد وو بدود متردد کړي وو الحمدلله هغه ټولو واپس توبه طیب شو. او هغې مختصر دا وایم چې شیخ عبدالسلام رحم الله د مناظرو په باب کې بلکې د دین باندې د هغه جرأت او د هغه بهادري چې زه تاسو سره هغې دغه شروع کړم نو هغه دغه پورې نه ختمېږي. یو ځل داسې وشوه چې دا شیخ پلروي هم ورسره سره دلته د بډبیره کې اخوا د دیزي علاقه چې ده دې کې اخوا یو علاقه د دې اسامه څوک باډي ګارډ و او په هغه باندې د دغې سړي لور واده وه. هغه شیخ رحم الله نه مخکې شیخ عبدالعزیز به وتلی و. شیخ عبدالعزیز حفظ الله به وتلی و د تقریر دپاره. هغه تقریر کړی په دې باندې چې الله پاک په عرش باندې دی او الله هر ځای کې نه دی، او چې تاسو وایئ چې الله هر ځای کې نعوذ بالله الله په لیټن کې هم دی. بس هغه خلک په دې خبره نه پوهېږي شي، بس هغوی را پاسېدلي وو، شیخ صاحب ته ډېر تکلیف رسولی او بیا شیخ صاحب یې ډېر په طریقه هغه ځای نه ووخت کړ. خو دوی پابندي لګول وه چې ته به بلکل بل عالم به دلته بیا نه په تا وه پابندي. هغه سړی راغی شیخ صاحب نه وخت واخیستو، جی تاسو ما سره ځای و په دې بډبیرې تړله چې ورولو دوی را سره و، زه هم ډریور و. نو شیخ صاحب ته هغه سړي وی چې سی ورمخکې شو ورپسې ویل چې زه یو عرض کومه. شیخ صاحب ورته ویل څه؟ ویل زه به خو تاسو بیان نه کوئ، صرف روټۍ پروګرام دی. شیخ صاحب ډریور ته ګاډی واپس که. ولې ویل زه چا روټو نه ځم، ما بیان له بوځي خو صحیح ده، که بیان له مې نه بوځي نو زه روټو له چاله نه ځم، بیا ما سره دونه ټایم نشته ویل. خو هغه وی چې نه جي زه تاسو ته واقعه بیانوم خیر دی. بیا هغه وی صحیح ده څه چل دی؟ هغه ورته دغسې ما شیخ عبدالعزیز راوستی و، هغه داسې بیان کړی و، بیا هغې نه بس ما پابندي لګېدلې ده. شیخ صاحب ورته وی ته به هلته دا ډو ښکاره کوې نه چې دا ما راوستی دی، دا به هم نه وایي چې زما میلمه دی. بس ما به جومات کې پرېږدي، زه به د الله دین دې زه بیان کړم، که چووالم هم صحیح ده او که چونهوالم روغ رالم هم صحیح ده، خو زه به بیان کوم. هلته چې موږ لاړو کېناستو، هغه یو کس ملګری پاسې دغه وایي چې دلته یو مولوي صاحب راغلی الله دین خبره کوي، تاسو کېنه. شیخ صاحب ممبر کان بیا سپیکر مو ذکر ته چې نه و.
شیخ صاحب بیان شروع کوم دقه مسله شروع کړه خو اب توحید تمهید ته کې خو د عمده مسله د سر نه شروع هغه سړی پاسه د شیخ صاحب تندیخ کول کو وی شکر د سړی وی دلته بلی عالم راغلی مونږ خو ګر کړی وی راځي خپل مسله وکړه نو شیخ صاحب هغه مسله په هغه باندې وکړه نو اصل دا وا چې شیخ صاحب هغه سړی په لار ډېر زیات وي راوځي دا ډېر سخت خلک ته ټوپه کې دی پلانې ډینګې شیخ صاحب موږ ډېر په تکلیف راوځي شیخ صاحب ته زما طرف نه داړو وایم چې دا ما راوستې دی خلک ټول بیا روټۍ کراله کېناست روټۍ مې شیخ صاحب سره یو ځای وخوړه بل ځل رستم کې موږ روانو دا د شیخ صاحب دی یو خادم و کلیم نوم و هغه وخت کې شیخ صاحب هغه دښمني وه هغه سره ټوپک و یو سخت وخت خو ځکه چې دښمني ولا روغه نه وای شي نو سره غرمه وه تقریبا داسې هړ موده وه موږ روانو په لارې باندې ډریور ته یې وي دا لار دې خطا کړه ډریور یکدم ګاډی راتاو کړو چې راتاو کړه شګې وې ګاډی پکې ښخ شو هغه اوږد ګاډی و لینک روزر داسې ګاډی په شګه کې ښخ شو بس شیخ صاحب سره غرمه وه شیخ صاحب ته چې ګاډی ښخ زه په ګاډی کې نه شم کېناستی راکوز شو روان شو داسې پیاده مه روان شو مزل کو خوش علاقه وه سره غرمه وه داسې چې مخکې لاړو بس یو 15 ټوپک وه راووته په لاره کې او الریډي د شیخ صاحب دښمني ده خو شیخ صاحب بالکل دې سړو ته نه ګوري بالکل روان دی موږ ورته غوږ کوي چې شیخ صاحب دا سړي راووته وي بس راوځي به تاسو خبرې مه کوئ ځان سړي موږ سره روانو چې کله موږ کلي ته ور قریب شو بس هغه سړي راله شیخ صاحب سره سلام وکړو ویل چې دا علاقه لږ خطرناکه وه موږ مخروران یو او موږ وایي ستاسو د حفاظت لپاره موږ راغلو چې تاسو سره موږ لاړ شو والله عالم چې دا انسانانو یا نور څه شی ورته چې خو شیخ صاحب په مخ کې د شیخ صاحب په طبیعت کې هېڅ قسم د دې خلکو پر راښکاره کېدو یا ټوپکو والا د ده کې داسې یو دغه نه دی راغلی فرق چېرې دی دا خلک باقي د شیخ رحمه الله زندگی چې وه هغه عامه د روټین مطابق دا زندگی وه ساده او د انتهایی نرم مزاج د انسانانو د ټول انسانانو سره د هر چا سره خاص کر د طلباو سره د هغه نرم مزاج ډېر کرته به داسې کار وشو طالب به ډېر سخت روانې وکړو موږ به ورته وایو چې جي دا طالب به د مدرسې نه وباسو شیخ صاحب ویل نه دا به د مدرسې نه وباسئ خیر دی دا غلطي کړې ده ابتدا کې چې کله په رستم کې د شیخ رحمه الله د اشاعت جماعت اشاعت و سنت امیر و د صوبې او هغه وخت کې د شیخ رحمه الله په درس کې اهل حدیث طلباو مولانا خوشحال صاحب چې دا کوم کونړ کې عالم دی دې هلته و د سره خپل ګروپ و بیان الله نوم یې نور کسانو سره ما نومونه وسیر دي او هغې په هغه وخت کې باقاعده راپورېدل مې هم کول امین مې هم ویلو خو شیخ صاحب د هغه نرمۍ او د دې حدیثو باندې د عمل کولو ته لکه بندول به نه بلکې استادانو به شیخ صاحب ته امیر صاحب دا شیخ حفظ الله د شیخ امین الله صاحب د امیر د طلباو نه دی به راغی شیخ صاحب ته به وایي چې یاره جي دا ګوره دا کوي دا ګوره د طالبانو د امین په زور وي داسې وکړه هغسې وکړه شیخ صاحب ورته وایي چې اوس په حدیثو کې شته اوس پرېږده د خیر ترتیب به پوهه کوو بیا به یې دا خوشحال مړي صاحب راوغوښته ته به یې وایي چې خیر ګزاره کوئ خو د نرم مزاج د وجې نه او د شیخ صاحب د ابتدا نه د دې نرم مزاج د لنډي سړک د مدیر صاحب چې دی د ما ته واقع بیانوله چې ابتدا کې زه لاړم نو ما ته دا ووي چې زه قرآن زده کوم نو ما کوشش وکړو چې زه قرآن زده کړې نو ما ابتدا کې داسې وکړه چې لاړم پنجپیر ته چا ورته وایي چې پنجپیر شیخ قرآن ډېر ماهر سړی دی زه چې لاړم د ماسپښین لمونځ ولاړو بس ما چې لمونځ وکړو شیخ په خپله لمونځ وکړو درس یې ناوخته پورې وکړو 2 بجې 2 بجې شي او چې درس یې ختم کړو لمونځ یې وکړو بس ډېر زر لمونځ یې وکړو بس ما وی یاره بس چې لمونځ داسې زر کوي نه شم دا بستره مې پرانه نه ته واپس راووتم طالبانو که طالب و هغه راته وایي چله چې رستم کې عالم دی شیخ عبدالسلام نوم یې دی که ستا خوښه هلته ولاړ شو بیا هغه وی زه رالم دا عبدالقیوم صفدر صاحب ویل دی کشر و دی په هغه وخت کې هم رستم کې و وی زه رالم شیخ صاحب پته نه لګي چې کوم لمونځ و شیخ صاحب ډېر په ارام لمونځ وکړو بس ما بستره پرانه ته ما وی پته ولګېده چې دا سړی کار څنګه دی خو دا لمونځ به دی دغه کوي اهل حدیث کوي نو هغه وی بیا 1000 کال به درس تلم او ما به درس ته ورته خو د په شیخ صاحب قانون دا چې که هر قسم رد یې کړی دی په سړي باندې خو د چا نوم به یې نه اخیستو نه د چا د په نوم اخیستلو کې سپکتیا یا د هغه بېعزتي کول د یو عالم په حیثیت هغه سپکه خبره هېڅ چاته نه کوله د تقریر په مقام کې د دعوت په مقام کې خاص کر د تفسیر په مقام کې د شیخ رحمه الله عادت دا چې شیخ صاحب به سخته سپکه خبره چاته نه کوله د دغې په وجه باندې څومره علما دیوبند چې د شیخ رحمه الله مبارک یې هغوی سپکه خبره چاته شیخ صاحب ته نه کوي او د شیخ رحمه الله خو
د سخاوت په باب کې تاسو ته چې الله پاک داسې یو سخي انسان پیدا کړو چې داغه نه علما او طلبا ټول یو وړوکی طالب خو چې شیخ رحم الله زه ته بلاړ شیخ بدانک ولد دی به چرته د چیر روټۍ نه بغیر نه پرېښودو یو ځل زه طالب هم رستم نه رالم او زما سره هلته لنګري ملګری شو هغه راته وایي زو شیخ سره ملاقات وکړو ځان سره شات راواغست وطن دا شات چې دا مچو والا پوښتنه کې موږ په هغه دکان کې چپل اخیستو چپل ترې اخلاص شو بوتل چې غزار کړو هغه د بوتل مات شو هغه بیا راغونډ کړ په شاپر کې واچو شات لاړو شیخ صاحب له و 2:30 بجې 3 بجې تقریبا ورسېدو شیخ صاحب خو نه راوتو چې مانځه ټایم دی اوس ما مانځله به روزي مازدیګر مونځ ته چې مازدیګر مونځ ته راووتو بس چې موږ سره ملاقات وکړو بس ورته یې وویل روټۍ مې خوړلې ده موږ غلي شو وږي وو طالبانو روټۍ پیسې هم راسره نه وي ورشه هغه ته یې خادم ته ورشه د روټۍ راوړه هغه غریب تنور ته روټۍ اخیستې کور کې ترکاري چې په وار څنګه به هغه یې راوړه خو موږ باندې روټۍ وخوړله اشات موږ ورکړو چې دا بوتل خو مات شوی دی زه به یې چاڼ کړم دا ښه دي ښه شی دی شیخ رحم الله دغه مختصر ما تاسو مخکې عرض وکړو دغه زندګي وه او بیا د 2010 نه شیخ رحم الله بس ډېر زیات بیمار شو او بیا هغه درس او تدریس نه پاتې شو او 2014 کې شیخ رحم الله بیا وفات شو د شیخ رحم الله د وفات د جنازې متعلق بس تاسو دا ووایم چې ډېر عظیم الشان جنازه وه موږ جنازې چې کوم ټایم مقرر کړی نو بیا دلته نه پولیسو فوج په دې غاړه کنوی تېرېدله فوج هغوی روډ بند و تر هغه رینګ روډه پورې روډ بند و هغوی بیا معلومات وکړو نو هغوی بیا راغله موږ ته یې ویل چې تاسو د ټایم نه مخکې جنازه وکړئ ځکه روډونه ټول بند دي حالات خرابېږي نو تاسو مهرباني وکړئ ټایم نه مخکې جنازه وکړئ بیا موږ څه ټایم نه مخکې لږ جنازه وکړه نو په هغې کې بعضې علما شیخ رحم الله جنازه چې موږ وکړه نو شیخ عبدالعزیز صاحب جنازه وکړه او بیا د هغې نه وروستو څه علما پاتې شو اشاعت یو عالم و مولانا عبدالشکور صاحب هغه پاتې شو نو واپس چې راغی نو بیا هغه دوباره جنازه هلته وکړه په قبر سره نږدې او دا مولانا عبدالشکور صاحب چې دی دا شیخ صاحب د ډېر نږدې شاګردانو نو خاص کر شیخ صاحب دې تذکره کوله چې دا یو شیخ شاه زمین صاحب او یو شیخ عبدالشکور صاحب دا د شیخ صاحب په شاګردانو کې ډېر زیات شاګردان نسبت دا وایم چې ډېر کلونه ډېر تېر کړي تقریبا شیخ شاه زمین خو زما د ګمان مطابق ځکه هغه وخت کې خو زړوکی وم خو ما دا موږ چې د شیخ شاه زمین صاحب وړې دورې پورې کتابونه ټول د شیخ صاحب نه ویلي او دا شیخ عبدالشکور صاحب چې دی دوم وړه دوره رستم کې کړې والله عالم نور کتابونه او وړوکی وم هغه وخت کې نو بهرحال دغه لنډ مختصر د شیخ صاحب جزاک الله خیر ناظم صاحب د شیخ صاحب څومره طلبه یعنې شاګردان به دومره دوره هر کال کېږي 3000 نه بره کسان فارغېږي نو څومره طلبه به هغه نه فارغ شوي یاره جي د هغې صاحب خو زه تاسو دا ویم چې په لکو شاګردان د شیخ صاحب خاص کر د پاکستان او د افغانستان زیات تعداد د پاکستان افغانستان او په دې کې د شیخ صاحب شاګردان د سومالیا او د سوډان په دې کې دم شامل دي ځکه چې شیخ رحم الله یو کال مستقل بلکې 2 کاله دوره مستقل د سوډانیانو دغه ته کړې وه په عربۍ کې په شنغرۍ کې هلته کې ځای نیولی و نو په هغې کې 2 کاله دوره تفسیر شیخ صاحب دغه ته کړی و عربو ته چې په هغې کې سومالیا او سوډان دواړه شامل او په لکو شاګردان د شیخ صاحب ځکه چې 1996 نه چې زه راغلی یم او زما په لاس باندې داخله شوې ده نو داسې داخله پکې کله هم نه ده راغله چې 3.5 زره نه ښکته ده نو 3.5 زره نه بره داخله به دور تفسیر کې او ډېر خلک به دور تفسیر کې او په دور حدیث کې به زموږ 300 کسان په دور حدیث کې په داخلي کارونو چې شیخ صاحب کمزوری شو بیا هم 1.5 طلبه زموږ په دور حدیث کې وو جزاک الله خیر ناظم صاحب ډېره مهرباني محترم ورونو بهترین پروګرام د شیخ صاحب سیرت ته انشاءالله اورېدل د ما یاروئ شیر هم کوي انشاءالله د یو بل شیخ سیرت متعلق دوباره به حاضرېږو تر هغه پورې السلام علیکم ورحمت الله. Don't forget to like, share and subscribe Rana Studio.